څو شعرونه برته یم خطاب صاحب او ماهر صاحب که اجازت وي نو وخت هم شته د یو څلور پنځه غزلې به ویم او یو دوه درې نظمونه به ویم که اجازت وي ووایم که نه غزل مطلع عرض ده چې څه ویې شاباس څه وي ستا د ښایست د تماشې نه خلک نه راوځي ستا د ښایست د تماشې نه خلک نه راوځي ساقي چې مست وي میکدې نه خلک نه راوځي خلکه شاته تې رڼا د ښکلاګانو پټه ما وی چې څنګه د دې شپې نه خلک نه راوځي خلکه شاته تې رڼا د ښکلاګانو پټه ما وی چې څنګه د دې شپې نه خلک نه راوځي او د ناڅاپي راتلو خبرې زلزله کې به ما زلزله کې به کوټې نه خلک نه راوځي د ناڅاپي راتلو خبرې زلزله کړي به ما نو زلزله کې به کوټې نه خلک نه راوځي او زما د زړه د حرم ور څومره پتاو بندوي خسره زما د زړه د حرم ور څومره پتاو بندوي دومره په بد زړه خو کعبې نه خلک نه راوځي مننه مننه او لوی حادثې په وطن راغلې لارې هېره شولې بس یو زما او ستا قیسې نه خلک نه راوځي مننه لوی حادثې په وطن راغلې لارې هېرې شولې بس یو زما او ستا قیسې نه خلک نه راوځي او مختره چې خوږجانه ستا ګیله په ځای ده خو بې ځایه هم ده هر مازدیګر خو دروازې نه خلک نه راوځي بل غزل مطلب ده چې داسې د چا نیازبین بشر را باندې خوږ خوږ لګي لکه سهار د ژمي نور را باندې خوږ خوږ لګي مننه او ستا د یادونو د محل سوري ته کښېنم پکې د خپل وران شوي کور کنډر را باندې خوږ خوږ لګي مننه او پکې اول ځلې چې موږ د نظر جنګ کړی و واړه کوڅه کې چې کی شر را باندې خوږ خوږ لګي پکې اول ځلې چې موږ د نظر جنګ کړی و واړه کوڅه کې چې کړي شر را باندې خوږ خوږ لګي او اوس هم مې خیال کې د چنار سوري ته ناسته لیلا د مودو وران پروت دا ګودر را باندې خوږ خوږ لګي مننه مننه او ما پکې ډېرې مزدورۍ ته سبا کړي دي شپې د لوګو ډک ښار پېښور را باندې خوږ خوږ لګي مننه ما پکې ډېرې مزدورۍ ته سبا کړي دي شپې د لوګو ډک ښار پېښور را باندې خوږ خوږ لګي او چې په سنګل به ورسره پکې بېغمه پروت وم چې په سنګل به ورسره پکې بېغمه پروت وم په کور کې پروت د پلار بستر را باندې خوږ خوږ لګي مننه او د ځواني مرګ رور د ځواني مرګ رور مې هر څه په خلکو وویشئ خو د ځواني مرګ رور مې هر څه په خلکو وویشئ خو ما له یې راکړې دا څادر را باندې خوږ لګي مننه مننه او چاته یې ویلي دي چې دومره خوږ هم نه دی خوږجان چاته یې ویلي دي چې دومره خوږ هم نه دی خوږجان کوي چې ما ته خوږ نظر را باندې خوږ خوږ لګي او نظم ویم صدر صاحب نظم عنوان دی لږ روماني شان هم دی تشبیهات ما ناخذ فورونه يا اخي زما په زړه کې ستا د مینې اور زما په زړه کې ستا د مینې اور په سرو لمبو باندې بلیږي داسې لکه صحرا کې په مرخڼو باندې لکه په غر کې په کرکڼو باندې لکه تنور کې په جنجڼو باندې او لکه د اوچ لرګي توتڼو باندې زما په زړه کې ستا د مینې اور زما په زړه کې ستا د مینې اور عجیبه حسن او جمال لري دومره نیازبین لکه لولکه جبین دومره نیازبین لکه لولکه جبین دومره شیرین لکه پری وي د چین دومره شیرین لکه د شاتو ګبین دومره حسین لکه پری وي د چین ډیر امبرین ډیر ګلورین ډیر نازنین زما په زړه کې ستا د مینې اور
زما په زړه کې ستا د مینې اور رانه یې ټول وجود قبضه کړو داسې لکه کشمیر کړلو هندوانو قبضه لکه دنیا کړه د جالیانو قبضه لکه چې دین کړلو مولیانو قبضه او لکه چې ته کړې غمازیانو قبضه زما په زړه کې ستا د مینې اور زما په زړه کې ستا د مینې اور په مړو ایرو کې یو سکروټه شته دی چې راته کله کله ځان یادوي راته د مینې تیر دوران یادوي راته ستا ښکلي دوه چشمان یادوي او تا ته به هم چېرته خوږ جان یادوي زما په زړه کې ستا د مینې اور زما په زړه کې ستا د مینې اور یو جهان مننه